چار چاپیرا د اے آئی چرچا دا د هر سړی پخلو اے آئی او اے آئی دے اے آئی څه شی دے د یو کمپیوټر تصور وکړی چې کولی سی فکر وکړي زده کړي او پریکړې وکړي لکه څنګه چې انسانان کوي دا هغه څه دي چې مصنوعي استخبارات یا اے آئی په اړه دي اے آئی یو ټکنالوژي ده چې کمپیوټرونو ته اجازه ورکوي چې پوه سي او د دوی شاوخوا نړۍ ته په سمارټ لارو کې ځواب ووایي د دې پر ځای چې یوازې د روبوټ په څیر لاشونې وکړي د اے آئی سیسټمونه کولی سي له تجربې زده کړي نوي حالتونو په مطابق غل وکړي او حتی په خپل ستونزې حل کړي اے آئی کارونه کوي لکه پاکسونو کې مخونه پیژني په ژبه پوهیږي او په خپلواکه توګه موټر چلوي په ساده ټکو کې اے آئی کمپیوټر ته د فکر کولو او زده کړې صلاحیت ورکوي دا زموږ د ورځنی ژوند لپاره ډیر ګټور او معاون کیدلی سي ژور زده کړه د مشین زده کړې یو فرعي برخه په وروستیو کلو کې په اے آئی کې انقلاب راوستی دی په روان وخت کې د دوامدارې څیړنې نور تمه کیږي چې لکه بله به ډیر طاقتور اے آئی ماډلونه مخ ته راسي کوم چې به د ډیر مؤثریت او درستګۍ سره د مخ په زیاتېدونکي پیچلې ستونزو حل کولو کې وړ وي اے آئی احتمال لري په بیلابلو صنعتونو او ډومینونو کې پراخه خور سي د شخصي دوایي او پیشنګوئي د تجزیاتو څخه تر سمارټ ښارونو او خپلواکو موټرو پورې د اے آئی ځواک لرونکو ټکنالوژي به د مؤثریت تولید او پریکړې کولو عمل ته وده ورکړي اے آئی د روزمره ټول کارونه آسانوي او زموږ وخت بچکوي د روزانه د استعمال ډیوایسونه هم په خپل قابو کې اخلي په روغتیایي پاملرنه کې کولی سي د روغتیا میټریکو څاري د فټنس اهدافونه وښایي او حتی د شخصي روغتیا مشورې درکړي د اے آئی لخوا پر مخ وړل سوي مخابراتي وسیلې په شمول د چیټ بورډز د ژبې د ژباړې خدمتونه په ژبو او پلیټ فارمونو کې بي د سخنډ عمل اسانوي لکومې للارې چې اړیکې اسانه او په مؤثره توګه کیږي د اے آئی ځواک لرونکي نیویګیشن سیسټمونه د سفر لارې شایي د را رسیدو وخت اندازه لګوي د ټریفیک اصل وخت او تازه معلومات ورکوي روزانه د سفر تجربات شکوي د اے آئی لخوا پر مخ وړل سوي مالی ټولز خودکار جوړوي د اخراجاتو د نمونو تجزیه کولی سي او د شخصي نویت د سرمایه کاری مشورې ورکولی سي د افرادو سره مرسته کوي چې خپل مالیات په مؤثره توګه زیات او منظم کړي د اے آئی پر بنیاد د زده کړې پلیټ فارمونه د شخصي زده کړې تجربې او د مهارتونو ارزونه وړاندې کوي اشخاصو ته اجازه ورکوي چې خپل زده کړې د دوی ځانګړو اړتیاو او غوره ترجیحاتو سره سم کړي یو پلا انسانی ژوند ته بلها اسانی ورکړي نو بلخوا انسان ناساپی د بلها ستونزو سره هم مخ کولای سي په را روانه کې د کارخانو په روزمره کارونو کې اے آئی د انسان ځای اخیستلی سي او امکان لري چې په کروڑونو خلک به بیروزګار سي او د مالی ستونزو سره به مخ سي د اے آئی سیستمونه کولای سي چې د روزنې ډیټا کې موجود تعصبونه واخلي چې غیر عادلانه یا امتیازي سلوک وکړي په ځانګړي توګه ملازمتونه قرض ورکول او د انصاف ورکولو په شوبو کې که مناسب چک اونسی نو متصب اے آئی سماجی نانصافی برقرار ساتلې او زیاتولې سي د اے آئی په واسطه د سارنې سیستمونه د مخ پیژندنې ټکنالوژي او د معلوماتو تکنیکونه د شخصي رازداري لمن زوړلو پاړه اندیشنې راپورته کوي د اے آئی پراخه کچا د افرادو دوامداره سارنې کولې سي چې انساني ازادۍ به محدودې سي د خود مختاره وسلو سیستمونو پراختیا چې د اے آئی لخوا پر مخ وړل کیږي د دې وسلو د احتمال په اړه اخلاقي اندېښنې راپورته کوي چې د بشري سارنې پر تبا جګړه کې کارول کیدی سي چې غیر ارادي توګه د جګړو زیاتوالي او د ملکی خلکو ژوند ته سخت زیان رسیدلی سي ځینې ماهرین د اے آئی د انساني ذهانت نه د مخ پرتلو او بې قابو کېدلو امکانات هم ظاهروي
او خبرداري ورکوي چې د دینا د انسان وجود ته خطر کېدلی سي. کوم چې د اي اي د طويل وخت او مستقبل په اړه سوالونه پورته کوي. د اي اي للاري د ټولنیزو رسنیو غلط معلوماتو پروپاګاندو او تفرقه انگیز موادو د استعمال په غیر جمهوری عمل سماجی تړون ته نقصان رسیدلی سي. لکه څنګه چې ټولنه د لازمی خدماتو لکه روغتیا، پاملرنې، ترانسپورت او مالی لپاره د اي اي سیستمونو باندې په زیاتیدونکي توګه تکیه کوي. د سیستم ناکامۍ، سایبری بریدونو یا ناوړه لاسوهنې لپاره د انحصار او کمزورۍ خطر شتون لري. د اي اي سره په سمه توګه د مخ کېدو او د هغې ګټې ترلاسه کولو لپاره دا مهمه ده چې هنري تعلیم په ښه توګه ترلاسه کړی سي، د اي اي ټکنالوژي په مؤثره توګه زده کړی سي او د دې سره د کار کولو لپاره ضروري او پیشورانه تعلیم یقیني وګرځولی سي. د هر قسمه چیلنجونو مقابله کولو لپاره جدت په ذمهدارۍ سره قبلول او د حکومت، صنعت او اکیډمیو سیول سوسایټی ترمنځ تړون هم مهم دی. په تحقیق او ترقی کې سرمایه کاری کول او د اے آئی صلاحیتونه زیاتول، مشینز د کول، د قدرتی ژبو پرمختګ، کمپیوټرز د کول د دغه را روان انقلابی ژوند لپاره ضروری دی. تربیت یافته او هنرمند افرادی قوت زیاتولو باندې توجه ورکول پکار دی او د اے آئی ټکنالوژي للارې په تیزی سره بدلیدونکي روزګارونو کې ترقی د وخت مهم ضرورت دی.